لكم السوزيف سكريتي عشان برنامجنا مطلب وقت وقت على الانتقاد زمان مطلب ما كويس بكرازي فمين بكي شكر كي ده صدر سيد في جارت باني وقل مستاد مطرم في جارت باني وغزل وعين نوران يوشير چه زوانان لاشي ده ملكون زان فناكري زوانان لاشي ده ملكون زان فناكري تل رشل ووفالة حربيرنا غزل لي چه دوم لك وقت او داد دوم ري انتظار نورستو دوم لك وقت او داد دوم ري انتظار نورستو ودير حفوم جران دم ده هاقي لار نورستو ده هاقي بلشان رنگيني دزوز هاغا نيو ده هاقي بلشان رنگيني دزوز هاغا نيو دان مي بدل كروز فكري كي نخار نورستو استرگ دلا نظر دلا بان دلا خيستو ترگی دلا نظر دلا باڑ دلا خیستو اسو وار خطا شو استاد حسن نبیشمار نورستو دگا نزدیر شو بیا دگا اجازه بختا دگا نزدیر شو بیا دگا اجازه بختا اسو بے قرار شو مرگر بے قرار نورستو پلا سرا پرویل دا واخلا ہوا پس وارشا پلا سرا پرویل دا واخلا ہوا پس وارشا زی اونلی دمو حسون بسنگار نورستو دا سی دکشو و اخلاس خڑو سخون می نو دا سی دکشو و اخلاس خڑو سخون می نو لکه چی ونش بدرنگی دا بحار نورستو چی دا وقت خوشتگمان را بحر شو جمن بمر پسو بسر آبرو کی ساتو وقت دے شدہ وقت خوش پہنوں را بہر شو جوان دنور پسنگا سرابوں کی ساتھو وقت دے شدہ دے وردن پنرش مرگر وقت دے شدہ دے وردن پنرش مرگر خپن زمر ترسل با زنزروں کی ساتھو وقت دے شدہ دے وردن پنرش مرگر اخپن زمر ترسل با زنزروں کی ساتھو او اشیر دے زمان تو لکھائیں دا پارا وقت دے چھ دوران گیو سنا سر روان شو وقت دے چھ دوران گیو سنا سر روان شو او زان بسو پکر کی پخبرو کی ساتو وقت دے چھ دوران گیو سنا سر روان شو زان بسو پکر کی پخبرو کی ساتو دا چی زمان مرز جد ہی بیر کرا جن دیکھ لو دا چی زمان مرز جد ہی بیر کرا جن دیکھ لو در منظر تختن گا پنظم کی ساتن مقتد چی بیادا مکھیارے دا کتابوں میں نو رکھی گی بیادا مکھیارے دا کتابوں میں نو رکھی گی پرک چی دا بیخنا پنظروں کی ساتن دیکھ لو